نینو بانانا پرو داسې ښکلی ټول راغلی دی مارکیټ ته چې دا تاسو کار ډېر زیات اسانولی شي او تاسو په کار کې 10x سپیډ راوستلی شي. څنګه لکه تاسو ته زه د دې څه بیسیک څیزونه ښایم. لکه کله چې موږ په دې باندې پوسټر جوړولو د اردو پوسټر نو هغه موږ ته دی بالکل ګډ وډ راکولو. دغه شان نینو بانانا پرو چې کوم ټول دی دې ته که تاسو اردو کې څه لیکل ورکوئ نو دی تاسو ته بالکل هماغه ټیکس کې او په اردو کې او په یو ښکلي فونټ کې تاسو ته سیم اټ از په هغه سټایل کې لیکل درکولی شي. دغه شان که تاسو دې ته یو سمپل پکچر اپلوډ کړئ نو د هغې پکچر تاسو ته انفوګرافیک درکولی شي، تاسو ته ویژول درکولی شي او بالکل داسې نور ښکلي فیچرز په دې کې اډ شوي دي چې هغه بالکل موږ دپاره نوي دي او د اے آی په موډلز کې موږ ته نه میلاوېدلو. نو راځئ چې اوس یې وګورو چې دا نوي فیچرز څه دي او دې نه موږ څه فایدې اخیستلی شو او په خپل استعمال کې راوستلی شو. نو راځئ چې ویې ګورو. نو ګرانو پښتنو ټول اول به تاسو راشئ ګوګل کروم ته به راشئ. په دې ځای کې به سرچ بار کې به تاسو ولیکئ ګوګل جیمینای صحیح شوه یا جیمینای ګوګل. تاسو ته به دا راشي ټیک شوله لاندې به تاسو ته دې ځای کې سګیز شي جیمینای ګوګل. زه الریډي ما سره شته دي نو په دې ځای کې زه سمپل په دې باندې یو کلیک کوم صحیح شوه چونکې ما اوپن کړی دی چې تاسو ټایم ضایع نه شي. نو ګوره دې ځای کې نینو بانانا پرو از نو اویلیبل آن جیمینای 3 پرو. تاسو په دې ټرای ایډ باندې هم کلیک کولی شئ. خو که تاسو په دې ځای کې فاسټ باندې کلیک وکړئ نو په دې ځای کې تاسو سره تھنک ګیګ ویت 3 پرو دی. په دې باندې چې تاسو کلیک وکړئ نو دې دا مطلب دی چې دا ګوګل نینو بانانا پرو دی صحیح شوه. نو اوس ګوره ټول ناول د استعمال موږ داسې ګورو چې تاسو ته ما څه پرومپټ ایښي دي صحیح شوه. په دې پلس باندې تاسو اپلوډ فایل باندې کلیک کولی شئ او تاسو دې ځای نه فایل دې ته اپلوډ کولی شئ. په دومره به تاسو هم پوهیږئ. نو ما سره دا یو فایل دی چې په دې کې 8 پرومپټس دي او نه پرومپټ چې کوم دی دا دی merge all 10 items into one cohesive image. نو ټول اول زه دا ایمیج تاسو ته ښایم صحیح شو. دا ما سره یو پکچر دی په دې کې 10 پکچر یعنی PNG 8 دی صحیح شو. نو اوس ټول اول زه تاسو دا پکچر ښایم چې دا پکچر دی څنګه. نو دا پکچر تاسو وګورئ چې په دې کې زما PNG شامله ده او دغه شان د ایرو د کیلې وغیره منی دا ټول چې کوم آیکنز دي تاسو ته ښکاري دا شامل دي صحیح شو. اوس دا ټول زه سمپل ایډ کوم او دې ته نینو بانانا پرو ته اپلوډ کوم صحیح شو. او هغه چې کوم اولنی پرومپټ و هغه به تاسو ورته پیسټ کړئ. دې ځای کې کنټرول بي به تاسو وکړئ پیسټ به کړئ او بیا به سمپل تاسو ورسینډ کړئ. چې ورسینډ یې کوئ تاسو ته یو انسینډ او فني چې کوم مومنټ ته هغه به وښکاري هغه دې له وجې چې ګورو د دې ریزلټ نو دا تاسو ته ښکاري چې بالکل فني مومنټ دی. هغه دې له وجې چې دې ته ما پرومپټ یعنی چې 10 ایمیجز دي دومره به تاسو هم ځان پوهوي هغې ته به تاسو ښه پرومپټ ورکوئ. دا پرومپټ دومره ښه نه و صحیح شوه. دویم پرومپټ ته موږ راځو دا مې سمپل کنټرول سی سره کاپي کړلو او دا د کیمرې چې کوم ایمیج دی دا مې ورته اپلوډ کړو. اوس دا کیمرا داسې کولیپس ده صحیح شو. نو ما دې ته ویلو چې دا ایکسپینډ که ماته داسې شکل کې راکړه چې د هره پرزه ماته پته ولګي چې آیا دا پرزه دې کې څومره دي او څنګه په دې کې لګېدلې دي صحیح شوه. نو اوس ایکسپلوډډ ویو د دې تاسو ته ښکاري چې موږ ته یې راکړله یعنې د دې چې کوم لینسز دي د پارټس هغه موږ ته هغه ایکسپینډ کړلو. اوس موږ ته پته لګي چې د کیمرې لینس کوم ده او دغه شان د دې څه په دې کې اسیډ استعمال شوي دي هغه ټولې تاسو ته په دې ځای کې ایکسپلوډډ ویو کې وښودلو. دغه شان تاسو خپل د هر څه پروډکټ ایمیج چې وي هغه تاسو داسې ایکسپلوډ کولی شئ. نو دا یو ډېر ښکلی استعمال. ورځو دریم نمبر ته ریکنسټرکټ د ریپډ پیپر ویت ورډ ریټن آن اټ. نو اوس بل پکچر ورته په پلس باندې مونږ کلیک کوو او اپلوډ فایل باندې کلیک کوو. په دې ځای کې دا چې کوم پکچر دی دا موږ سره یو څو پیسز دي د پیج دا تاسو ته زه ښایم دا اوپن کوم صحیح شو. نو دا څو پیسز دي په ده باندې لیکل شوي دي. زه دا غواړم چې دا ټول پیسز چې کوم ټوکړې ټوکړې کې دا پیج دی دا دې رایوځی شي او دا لیکل دې موږ ته وښایي چې آیا دا څه لیکل شوي دي. نو په پلس باندې به تاسو کلیک وکړئ او دې ځای کې هغه پرومپټ چې کوم دی هغه به تاسو اپلوډ کړئ صحیح شوه. پیسټ به یې کوئ او دې ځای کې زه بیا راځم او هغه پرومپټ کنټرول سی سره مې کاپي کړو دې ځای کې کنټرول وي سره زه پیسټ کوم صحیح شوه. سمپل به ورسینډ کې ریزلټ ته یې ګورئ ښکلی ریزلټ دی صحیح شوه. نو دا تاسو ته ښکاري چې څومره په صفحې سره دی هغه پکچر هغه د ټوکړو ټکړو چې کوم پیج و هغه یې موږ ته رایوځی کړو او د خوند خبره دا ده چې هغه چې کوم لیکل و هغه یې موږ ته معلوم کړو چې آیا په د پیج باندې څه لیکل شوي و. نو کین یو پیس می بیک ټوګیدر دا چې کوم لیکل و دا په دې باندې لیکل شوي و. راځو یو بل ښکلي استعمال ته ایډ ا بیگ ټرنټولا آن هز چیسټ. مطلب د دې په سینه باندې یو ټرنټولا جوړ کړه. ټرنټولا څه ته وایي تاسو به یې اوس وګورئ صحیح شوه.
بیا په اپلوډ باندې کلیک کوم یو پکچر دی ځکه زما د پی ان جی پکچر دی دا مې ورته اپلوډ کو او دغه شان دا پرومپټ رائټ کلیک او پیسټ پکې ورته صحیح شو او دا چې کوم لیکل دی دا پرومپټ دی دا ټول به تاسو ته په ډسکرپشن کې ملاو شي دا تاسو ډاونلوډ کولای شئ او تاسو په دې کې چینجز کولای شئ نو ګورئ چې څه ریزلټ راځي دا تاسو وګورئ نو په دې ځای کې دا ټرنټول موږ ورته ځلا وایو صحیح شو دا یې په دې ځای باندې ایډ کو اډو پته یې نه لګي چې آیا دا په ای آی باندې جوړ شوی او کنه دا په ریل کې دی نو راځو د دې یو بل استعمال ته چې میک ا پروفیشنل انفوګرافیک سکیچ وذ ریډیبل ټیکسټ مخکې چې کله مونږ لیکل ورکول نو اکثر به غلطۍ کولې نو اوس ګورو چې آیا د مونږ ته د یو سکیچ نه یو ښکلی پکچر جوړولی شي او کنه اوس ګوره په دې کې په پین سره داسې رف لیکل شوي دي یو سکیچ جوړ شوی دی 2-3 سکیچ جوړ شوي دي او په هغه سره د انګلیش لیکل شوي دي چې په هغه باندې زه ورته نه پوهېږو خو ای آی په دې باندې پوهېږي او کنه او موږ ته یو ښکلی کلرفل او ریډیبل سکیچ د دې راکوي او کنه او پلس باندې مې کلیک کو هغه چې کوم پرومپټ دی هغه راځم او په دې ځای کې کنټرول سی سره مې کاپي کو او سمپل په دې ځای کې مې کنټرول وی سره پیسټ کو ورسنډ کوم ګورو د دې ریزلټ څنګه دی نو دا تاسو ته ښکاري چې په دې ځای کې موږ ته یو ښکلی او بهترین ریزلټ راکو او دا چې کوم پکچر دی دا بالکل تاسو پرنټ کولی شئ دومره های کوالټۍ کې دی 3-4 ام بي کې دی صحیح شو دا تاسو ته ډېر ښکلی ریزلټ درکوي او د خوند خبره په دې کې دا دی چې لیکل په دې ځای کې غلط ورنه کړو او ټول ایکوریټ ورکو صحیح شو او د دې چې کوم سکیچ دی هغه یې څومره ښکلي طریقې سره کنورټ کو دغه شان تاسو خپل د ماشومانو هغه سکیچ یو داسې چارت ته کنورټ کولی شئ چې په هغې باندې هر څوک بالکل اسانۍ سره پوهېږي نو امید لرم چې په دې به هم تاسو پوه شئ به راځو شپږم پرومپټ ته په دې ځای کې کریټ ان اټریکټیو تمنیل ویت ټایټل نینو بانانا پرو مونږ یو تمنیل جوړول دي صحیح شو چې ټایټل دی نینو بانانا پرو نو دې ځای کې مې هغه پیسټ کو سمپل خپل پکچر دې ځای کې ورته اپلوډ کوم تاسو ورته خپل پکچر اپلوډ کړئ چې تاسو ښکلي شان تمنیل ځان ته په یو منټ کې جوړولی شئ دغه شان مې ورته بیا هم ویلي دي چې میک ا تمنیل وذ د ریشو آف مطلب ریشو به تاسو ورته ښایي چې 16:9 دا د یوټیوب ریشو ده اینډ آلسو 8 ریئلسټیک لک اینډ گلو مطلب چې گلو او ریئلسټیک لک دی ته ورکړه نو دغه شان دا هم تاسو لیدلی شئ چې آیا د موږ ته نینو بنانا پرو لیکل هم راکړلو ورسره هغه د کیلې چې کوم نشان دی پی ان جي د هغه هم ایډ کړه او ګلو هم په دې کې ایډ کړله دغه شان بل پرومپټ دی چینج د سین آف دیس امیج انټو سنو فال مطلب یو پکچر مې ورته اپلوډ کو صحیح شو چې فوټبال ګراوند کې یو سړی ولاړ دی یو کلاړي ولاړ دی او دا پکچر مې ورته اپلوډ کو او په دې ځای کې ما هغه پرومپټ ور پیسټ کو چې دې کې واوره ایډ کړه صحیح شو سنو فال مطلب چې کله واوره وریږي هغه شان موسم کې چینج کړه صحیح شو نو اوس ګورو چې آیا د ریزلټ څنګه دی دا تاسو لیدلی شئ چې بالکل انسین ریزلټ او ښکلی ریزلټ دی موږ ته راکړو دغه شان تاسو د خپل پکچر موډ چینج کولی شئ او څه چې تاسو غواړئ هغه ورته چینج کولی شئ په اخره کې موږ په سپورټ سایز پکچر دی ته ګوره زما د دې ټولو خبرو مطلب دا دی چې تاسو دې نه څه زده کوئ صحیح شو حالانکې ما صرف درته ویلی شو چې تاسې ورته ولیکئ بس تاسو ته به پکچر درکړي خو دا ډیفرنس زه تاسو ته ځکه ښایم ډیفرنس څیزونه چې تاسو پرې پوه شئ او تاسو دماغ پرې کار شروع کړي صحیح شو نو خپل پکچر مې ورته اپلوډ کو هغه د چې کوم 2 انچ بای 3 انچ بای 2 انچ هغه چې کوم سایز د ریشو دی هغه مې ورته وښودله صحیح شو چې دې ریشو کې ماته دا پکچر جوړ کا ورسره پیور وایټ بیکګراوند دا مې هم ورته ویلو صحیح شو پیور وایټ بیکګراوند نو دا مې ور سینډ کړلو او ماته ګوره څنګه ریزلټ کې راکوي هغه تاسو ته زه ښایم تاسو لیدلی شئ چې د هغې چې کوم بیکګراوند و هغې ریموو کړو خو دومره ښکلی نه دی ریموو کړی نو ما ورته بیا ویلي دي چې نو ایډ بلو بیکګراوند بټ ریئلسټک مطلب چې دې ته ریئلسټک یو بیکګراوند ایډ کړه نو تاسو دغه شان کیسې دې سره کولی شئ ځکه چې پرومپټ چې څومره تاسو زورور وي دا سمپل ما یو پرومپټ ورکړی دی تاسو که چیټ جی پي ټي باندې پرومپټ ورته لیکئ نو بیا به ډېر خوند کوي دغه شان ګوره دا پکچر مې د هینډ چې کوم شیکینګ دی هغه مې ورسره ورته سینډ کو بیا مې ورته په اردو کې ویلي لکه څنګه چې تاسو یو دکاندار ته لاړ شئ ورسره ګڼېږي خبرې کوي دغه شان دې سره هم خبرې کوي صحیح شو هېڅ مسله نشته دې ته ما ویلي چې اچھا سا اردو کوٹ लिखो पीले रंग की लिखाई और अच्छा सा अट्रैक्टिव बैकग्राउंड भी ऐड करो नू गोरा दे इससे रिजल्ट रखी इंसेन रिजल्ट वो इंशाल्लाह रखी सही शो नू एक नई शुरुआत एक मजबूत अहद कामयाबी की जानिब नू تاسو لیدلی شئ د هغې بیکګراوند او د پکچر یې څومره ښکلی ورسره بلینډ کړلو او د ښکلی بیکګراوند او ښکلی لیکل چې په هغې کې غلطي نشته د اردو په لیکلو کې حالانکې اول به موږ ته داسې ریزلټ نه میلوېدلو
بالکل ښکلی ریزلټ یې راکړو. تاسو د اردو پوسټر په دې باندې جوړولی شئ چې مخکې دا نو ممکن اوس دا ممکن شو. تاسو د خپل سوشل میډیا پلیټ فارم چې کوم وي هغه تاسو د سره خلک ځان طرف ته اټریک کولی شي او تاسو انګیج کولی شئ. ګوره په دې ځای کې ما یو بل پکچر ورته اپلوډ کو. صحیح شو، کلیک او ډریګ مې کړو او بیا مې همدغه پکچر چې کوم اوس موږ جوړ کو او د سره سره مې یو خپل پکچر ورته اپلوډ کړو چې هغه پنځه پکچر وو او په اردو کې مې ورته وویلو چې اب اس پوسټر میں میرا یہ تصویر بھی ایڈ کرو. مطلب چې د پکچر سره سره چې دا کوم د اردو پکچر دی د سره زما د تصویر هم ایډ که. صحیح شو. خو دا مې ورته ویلي چې څنګه زما تصویر دی همدغه شان مطلب چینج کوای را چینج کوای ما. صحیح شو. نو ګورو د دې ریزلټ ته نو دا تاسو لیدلی شئ چې هغه لیکل او هغه لاسونه چې کوم میلاو شوي دي او زما پکچر دا ټولې په یو ځای کې او یو ښکلي طریقې سره ایډ کو. صحیح شو. په دې کې هیڅ داسې خامي پکې نشته چې مونږ ووایو چې یاره دا خامي پکې راوستله او دا پکچر اوس مونږ نشو اپلوډ کولی. دا بالکل تاسو په هر ځای کې اپلوډ کولی شئ. همدغه شان یو بل تپوس مې ورنه کړی دی چې اوس دا څومره پکچر تا باندې ما جنریټ کو، څومره پکچر دی ما ته جوړ کو. د دې ټولو ما ته یو تمنیل جوړ کړه چې هغه زه خپل یوټیوب باندې اپلوډ کړم. مطلب زه ویډیو پې جوړه کړم. صحیح شوه. دا تاسو لیدلی شئ چې د هر یو پکچر نه ما ته په دې ځای کې یو ښکلی تمنیل راکړو چې دا زه اوس په خپل یوټیوب تمنیل کې استعمالولی شم. یعنې کله چې زما ضرورت وي او ټایم ما سره کم وي دغه شان زه ښکلی تمنیل هم په دې باندې جوړولی شم. نو دا وه د نننۍ نینو بنانا پرو ویډیو. امید لرم چې تاسو به خوښه شوي وي. دغه شان نورې ښکلې ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ د چینل ضرور سبسکرایب کړئ او ملګرو سره یې شیر کړئ چې هغه هم ترې فایده واخلي. میلویږو په بلې ویډیو کې. د دوی الله پامان.